بلخوانن په کابل کې د ښځو د حقوقو فعالانو په د تاوتریخوالو او د مخنیوي د نړیوال پاڅون سره چې یو میلیارد غږونو غورځنګ نومیږي د پیوستون لاریون وکړ. دا لاریون د ښځو د شبکې له لورې په کابل او ځینو ولایتونو کې په لار اچول سوی و. په نړۍ کې د ښځو سره د تاوتریخوالي د ورکولو د مبارزې د پاڅون غورځنګ دوه کاله وړاندې په امریکا کې پیل شوی و. په کابل کې لاریون کوونکو ښځو د تاوتریخوالو پر ضد شعارونه ورکول او د زور زیاتي له منځه وړل یې غوښتل. لاریون کوونکو وویل دا چې افغانستان یو له هغو هیوادونو نه دی چې له ښځو سره تاوتریخوالی پکې زیات دی، نو د زور زیاتي د مخنیوي دپاره د دغه نړیوال پاڅون ملاتړ کوي او دوه کاله وړاندې د دغه پاڅون غړیتوب اخیستی دی. زمنګ نن دغه ناریون چې دی دا په دې اساس دی چې د نړۍ په ټول نړۍ کې خځې د خوشنط په مقابل کې سره مبارزه ته راپاسېدلې دي، او زمنګ نننای دغه غونډه چې تاسو وینئ دا هم په دې اساس دی چې موږ د هغوی سره همغږي یو، ځکه چې په افغانستان کې هم تاوتریخوالی د ښځو په وړاندې د هغه څه نه کم نه دی چې په ټوله نړۍ کې په پخوا وختونو کې تیر شوی دی. له ښځو سره د زور زیاتي لپاره د یو میلیارد غږونو د غورځنګ بنسټګره ایوان سلر ده، او هغه وایي چې په نړۍ کې په هرو دریو کې له یوې ښځې سره ناروا چلند کیږي.